ملګرو موږ سره یو داسې ملګری هم ناست دی د خالق شاه باچا صاحب ملګری دی، یو ډېر ښه سنګر دی، د پېښور نه تشریف راوړی دی. هغه له به بلنه ورکوو، موږ به په ترنم کې څه اورو، خو هغې نه مخکې یو کتاب هم چې شکر خدایه د پښتون په نوم یادېږم، شکر خدایه د پښتون په نوم یادېږم، او د افغان جنت په خاوره رالویږم، او چې نیکونه مې پښتو لره پیدا دي، چې نیکونه مې پښتو لره پیدا دي، او زه پښتون د پښتنې خاورې زارېږم. زیشان جنت ګل له بلنه ورکوم چې راشي او ترنم کې کلام واورئ. زه اوس چې را روان وم نو په ګاډي کې ما بل کلام ځان له خوښ کړی و، خو اوس چې فیسبوک مې به وکړو نو په 400 کې څه چودنې شوي نو هغې په دغه همدا یو ویم هیله لرم ستاسو به خوښ شي. زما د ګل په شان ښایسته د ګلالو وطنه، پتا د چا سپېره نظر پرېوتو، د غیرت ډک په ننګ مین د ننګیالو وطنه، پتا د چا سپېره نظر پرېوتو، پتا د چا سپېره نظر پرېوتو، تو خو وطن د ابدالي او د خوشحال یادې دی، دا پتا سو شو دا څه چلو شو، د تاریخ پاڼو کې دا من یو مثال یادې دی، دا پتا سو شو دا څه چلو شو، د مشرانو د پټکو او د شملو وطنه، پتا د چا سپېره نظر پرېوتو، زما د ګل په شان ښایسته د ګلالو وطنه، پتا د چا سپېره نظر پرېوتو، هغه ټپه دې د میوند ملالې یاده کنه، اشنا عمده وي پښتنې پیغلې، اوس دې په دې نام یو بله غوټې یاده کنه، اشنا عمده وي پښتنې پیغلې، په پښتونخوا کې د هر قسمه ملالو وطنه، پتا د چا سپېره نظر پرېوتو، او زما د ګل په شان ښایسته د ګلالو وطنه، پتا د چا سپېره نظر پرېوتو، هر دردي نظاره لکه جنت ورکوي، په کوم سبب پتا بارود وریږي، خلکو ټوپک کې خو قلم ته ډېر عزت ورکوي، په کوم سبب پتا بارود وریږي، د یخو تړمو د چینو او د ولو وطنه، پتا د چا سپېره نظر پرېوتو، او پتا د چا سپېره نظر پرېوتو، دا دشمنۍ دا نفرتونه تا ته چا راوستل، دا کم غمازو کم غیار دی دلته، دا بدم دی دومره جنګونه تا ته چا راوستل، دا کم غمازو کم غیار دی دلته، د خالق شاه د سر لوړې او د سیالو وطنه، پتا د چا سپېره نظر پرېوتو، زما د ګل په شان ښایسته د ګلالو وطنه، پتا د چا سپېره نظر پرېوتو. مننه.